عنایت الله کوزای، سخنگوی وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی در صفحه اکس خود نوشته است اداره تنظیم خدمات مخابراتی یعنی اترا برای ثبت و مدیریت بهتر سیمکارت ها یک سیستم پیشرفته را اجرا کرده است بر اساس این سیستم پس از این تمام شرکت های مخابراتی هنگام ثبت سیمکارت ها از طریق این سیستم تذکره مشتریان را از اداره ملی احصایه و معلومات تعیید می‌کنند. او د هر خبر په تړاو هو نورو برخو په برخ کې به خپل قدر من مېلم ما محترم جناب الله الکوزای سره په خبرې ترلو چمداوس په استډیو کې د الکوزای صاحب سلامونه وخت په خیر ستړي مشل ډیر من علیکم سلام سلام تاس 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 ولې دون کو تاس تاس ټولم کوم ډیر من علیکم الکوزای صاحب کله د جینو کو کوایستي تاس داس یو ارقام رېچ په افغانستان کې څومره سیم کارتونه استفادہ کیږي خا بسم الله الرحمن الرحیم د مخابرات معلومات، او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د نړۍ او خبري کلام سره اغلت کابل پر ټورا افغانستان کې 20 میلیونه فال سیم کارتونه موجودو چې بیا ورسره درش میلیونه فعلاً د پاره درقام په اساس باندې 15 میلیونه فال سیم کارتونه مو ټوله افغانستان کې لرو او د دغه کارندوي کې چې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت باندې د لا چې د افغانستان له روسي موته مخابراتي خدماتو راسي او دغه ارقام وسرلوي ډېر ښه او کراتو چې د سیم کارتونو د ثبت بهیر تر کومه بریدا پروګرس دلې ترته ده مپورې خا پا په پایل کې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت رهبری چې راغله د 1200 د خلکو یو وغتنه داوه چې باید په افغانستان کې غیر قانوني سیم کارتونه ثبت راجستر شي او یي مخونېول شي یا سیم کارتونه چې غیر قانوني ډول یې بن شي ونود مخابرات او معلوماتکلا وزارت د لپاره یو جامع طرزالعمل جوړ کچون په خو دا مسله چې وړې پیچلې حالت ته دلې واحد څګنو توانی دلی چې د لپاره یو حل پیدا کچون د بازار په منځ کې د سړکونو پر سربنه هتا د وزارت تر مخه د سکرچ کارتونو سره یو زبدغه سیم کارتونه فلورل کېدل او خلکو کوله په اسانۍ تر لاسه کی نو د مخابرات معلومات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت و, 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 و تو ندي چې یو جامع طرزالعمل او ته جوړ کیدغه طرزالعمل د مخابرات شرکتونو سره شریکي مخابراتی شرکتونو د تاړکې چې دوی یو غپلورل شوی سیم کارتونه چې په مشتریان باندې کم سیم کارتونه پرورلي دي هغه سبط راجستر کی تر سو په افغانستان کې د هزار او زیات او د غیر قانوني سیم کارتونو مخنیوي شي چون سیم کارت تاسو برخلج دنیا هیڅ ځای کې تنه شي کولای چې هغه مطلوبه اسناد څخه غیره تر لاسه کوي یا په تمانیو زيني اسنادونه لري چې دغه پاساس په سیم کارت تر لاسه کوي یا به د هیواد طبیعت لري او یا به نور زيني اسنادونه لري چې دغه پاساس په تټ سیم کارتونو سره کول کیږي خو هیڅ هیواد هم دا څنګه چې پاغي کې دې سره کوو پر سر باندې سیم کارتونو او فلورل شي او مشتريان تامل شرکتین ته ور کارل شي نو د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت ته پروسه پیل کولا چې تر دې د الله الا الحمد ډیره خمودريت شوې ده او 24 میلیون پورې سیم کارتونه سب ترجستر کو د طرزالعمل مطابق باني او د پروسوس په ګړندۍ ډول باني د نظارت لاندې دا روانه ده. لکه. الګوزایسب یو خاص وخت زیاته زرات دی ارتیلری لی، لیکن ځان سره تذکره نه لري پاسپورت نه لري په د کورنۍ د غړي له هغه څخه اخستای شي چې نن ځان ته وخیله. خدید پر خلارچار ټاکل <سؤال> شوی دی اغه څوک چې فرزند په افغانستان کې الکترونیکی تذکیرنه لري یا پاسپورت نه لري هغه کولی شي چې کاغذي تذکیرې په اساس باندې چې یو څوک د د تضمین وکول شي د کورنۍ غړی بل څوک چې ملګری خپلوانی کولی شي دغه تضمینو کې تضمین په اساس باندې د سیم کارت ترلاسه کوي چې وا سیم کارت څخه استفاده وکړي تر هغه پورې چې دغه خپل تذکیره خليه برته د سیم کارت بل ننوم تراړې دا په دي خاطر باندې چې اقلند سیم کارت استفاده کوون کې هغه هویت معلومېږي سیم کارت شاپ ورته راول لري چې تزمين کړه دا د دې څخه استفاده کوي زکه په دې برخه کې تاسو ته به تر معلوماتو شتون و و تاسو شکایتونه ډیر راځي چې په دې برخه کې د خلکو غوزارو ازيات موجوداني کورنۍ موضوعات د فساد موضوعات جنايي موضوعات یعنی تر ډیره په دې پوره تړلې و خلک د نه هیڅ ډیر زیات سورېدل او ام وغختل چې دغه برخه باید بند شي نو په دې خاطر باندې دا پروسه پیل شوې دا واغ خلک چې فزانت ذکرین لري هغه د پامب کې یعنی زنګړي زینې نیول شوې 302 مو کوله شته کوم تر لاسه دغه الخصه د سیم کارتونو د سبت ارتیا او غټه څه ده خا ارتیا م ډیره زیاته د هم غټه مر سره ډیره زیاته ده ارٹی ای دا 400 کولش په افغانستان کې په قانونمن ډول <سؤال> باندې دغه پروسه محتوی سوزه کوم خبرت شرکتونه چې په افغانستان کې کار کوي دی وقانون پالیسي او طرز عمل لري مخکار کوي کله چې د سیم کارتونو په غیر قانوني ډول نو بیا په دې معنی چې په افغانستان کې د غبرخچې د غیر قانوني برخه ده او خلکو ته غټو د غټي پر ځای زیان ډیر زیات دی لدی سره مونږو کوي ولش په افغانستان کې اغه څو چې مخابرات د مخابرات شرکتونو سیم کارتونه استعمال یا استفادہ کوي یعنی اغوی اغویتی معلوماتي <سؤال> چې د سیم <سؤال> کارت <سؤال> څوک استفاده کوي له چا لور استفادګیبل بل به مون قانونمن سازي پلور لاشو قانون سازي پلور بل لاشو به کول شو چې په افغانستان کې هر هغه دولتي پروسه چې دغه په کامیاب ډول باید مختله شي هغه د قانون پاس از باید مختله شي دا سنګه قانون تر موجودي او قانون تر په وړاندې شي او تر سوق بازارونو کې په غیر قندول باندې پلور شي نو دلته ګټی ډیر زیاتی دی هم د خلکو لپاره ګټی ډیر زیاتی دی هم دغه د قانون تپبيق موارد کې ګټی زیات دی دنه <موضوع> مننه <موضوع> الګزې سب از بیا یو پختنه د یو دوه پختنه له سوشل میډیا څخه هم راوخلم شیخ عبدالرحمن لدون کو د پښتنه لګلې ولکي چې وای استاسو په خپل نقل قول یا خبر خبر کړیو چې پس لدې څوک نشي کولای په جالي تذکری سیم کارت وکړي د دې خبر په اړه وضاحت ورکړي د پروسر چې په لکړی د دې خاطر باندې په لکړی او ترڅو په پا افغانستان کې د پروسر قانونمند شي مخکې تر دې د الکترونیکی تذکيره چې بچا سره موجود وي هغه کولی شي لاړ شي خپل سیم کارت ثبت کړي د سیم کارت پاساز باندې یا نوې سیم کارت و خپل هغه کم سیم کارت چې په خاصه استفاده کوو غسب ترجستر کړي <تصفح> هم دا ډول په دې خاطر باندې چې په پروسر کې د جال او د تصویر مخ ونیول شي یا خدای نه خاصه یو څوک قا غیر قانوني تذکيره زاند پر جوړي یا جالي تذکيره زاند پر جوړي او د سیم کارت په اخلي نو د دې مخنیوي په خاطر باندې سیستم جوړ شوای دل پر مخطلله سیستم ده او تر ټولو خبره ده چې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د فني کډرونو په اساس باندې د سیستم جوړ شوې د انجنیر صاحبانو په اساس جوړ شوې د چا د سیستم سازي اړوند انجنیر صاحبانو د سیستم جوړ شوې ده او د مخابرات شبکو ته هم دا ډول اټراته د نظارت په مخ باندې ورکول شوې تر څو د دې څوم نظارت وشي او همو کول شي په افغانستان کې د غ سیستم په دغه د ثبت راجستر پروسه چي ده په قانوني ډول باندې عملي کو د دې یو خوبي ده د تر هغه پورې چې د ایس ای او معلوماتو ملي ادارې تر څو پورې د شخصو هویت تاییدي ورکوډي تر هغه پورې نه نوې سیم کارت ورکول کیږي نو غوښنه سیم کارت ثبت راجستر <تصفح> پروسه د اغه مختنې ځپدې خاطر باندې چې دغه مستقیمه د ایس ای او معلوماتو ملي داسره وصل ده بیا <تصفح> غوې له تاییدي وروسته د سیم کارت هغه کاست ورکول کیږي هغه ثبت راجستر پروسه مختزي ډیجیټلی حکومتولۍ په برخې کې چې شویو او که هوادواله معلومات ورکړي دا څه توي اها ډیجیټل حکومتولۍ د غوښمو چې په باسو کوو تقریبا د ډیجیټل حکومتولۍ او برخه ډیجیټل حکومتولۍ په افغانستان کې د ماسر ټکنالوژي څخه په استفادې باندې د کارونو د اسانتیا او موخه باندې کې ترڅو موږ کولای شو په افغانستان کې هغه چارې چې د دولت لخوا نه تر سره کیږي د اماراتي دارو وزارتونو لخوا تر سره کیږي هغه په شفاف ډول په پډیر کوم وخت تر سره شي او کولای شي خلکو ته خدمات تر سره کیږي هغه برخې چې مرادي لري دغه په سیسټمونو جوړول دي ترڅو خلک د دې سیسټمونو څخه په استفادې سره په کم وخت ډیر کار تر سره کیږي زبیدر ته یو صادر کوم چې د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژي وزارت د لوړو ځکر محترم وزارت ته ګڼ سیستمونو جوړکړې دي چې فرزند د دولتي موصلینو سیستم د دولتي محصول د هغه ورز نه چې د محصول کی یو پنتون تدا بخګ دي تر هغه پرجده فارېګي د ټول موارد په سیستم کې ثبت او رجستري بدون د دې نه چې د فرزند لرل زیاتې حرکتو کې وال تخپلس نه دونه تې مراحل کې ان هر څه د په یو سیستم کې یو پلیټ فارم کې موجودي چوکات کې موجودي د هغه پاساس به د مختزې هم چنه د خصوصي مکاتبه د پاره د محترم استادانو په پرده پنتونو تالیف ترجمه دو چی چی ترجمه او ترجمه په برخه کې د دوی یو هغه کوم مواد وسر چې دوی چ لیکي او ترجمه کوي یو هغه کوم ارتقا دوی اخلي د پټول په دغه سیستم کې موجود یو دوی به کولای شي د دې څخه استفاده وکړي همدا ډول یو بل مثال به زار کما د مخابرات او معلوماتو ټکنالوژي وزارت د اس پرخنا په نوم باندې یو سیستم د مخ... د پرخنا محترم شرکت ته جوړ کړي چې کبو پاتوي شولای چې په خو دغه سیستم ته یواز د حفظ او مراقبت کلنای 5500000 ډالر او چې وینده شرکت ته ورکول کړي چې فعلاً دا ترنی ممکنه مرا غره دا او انشاء الله د پات ولایتونو په پا تطبیق سره دغه مسالع چې د صفر ته راخته کیږي یعنی فعلاً مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د افغانستان د زیریتونو څخه په استفاده سره توانیده ډیر مختلف سیستمونه جوړ کی یو سیستم چې څو مخ کې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت په مزایده کې تر سره کا هغه هم د افغانستان د فني کادرونو پاسه جوړ شوی د انجینر سایبر پاسه جوړ شوی پا چې په خاطر د کوم مزایده تر سره شوی او چې متاسفه نهغه مزایده ناکامه شوی هم او هغه سیستم کعبوت 160000 ډالر مصرف راغلی او درحال کې چې دغه کوم سیستم چې د مخابرات او معلوماتي تکنالوژی وزارت فونی کادرونو جوړ کو دیمه په یو څو زرافاني مساریف راغ نو د مخابرات او معلوماته تکنالوژی وزارت هڅه کړي چې د افغانستان د امکاناتو شرایطو په استفادې سره د فونی کادرونو په استفادې سره د ډیجیټل حکومت ولې په لورې بانيو مثبت ګام واخلي ترڅو وکولې شو په افغانستان کې ډیجیټل حکومت ولې چې دا د مروج کوو د خلکو د ولوسونو لپاره دولتي چارې دا اسانه کو ګړندې کو فرضند زيني کارونه دي په يو مياش کېږي په دوه مياش کېږي د ډيجټل حکومت ولې په اساس باندې تکول شي چې کارونه ډېر رالند کې ډېر شارټ کې تکول شي په يو افته او یو روزو کې تر سره ډېر مننه له کومه څه په تاسو سره ته وایست چې تاسو دغه وزارت ته په لکه مو برخو څه شکایت راځي خا یو ځيني شکایتونه چې آلته ډېر راځي هغه د مخابراتو اړوند زيني شکایتونه دي چې هغه به د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژي وزارت اړوند چرای د سم شکایتو برخه ده چې آلته زيني شکایتونه شي راځي هغه په مستقیم ډول مخابرات شرکتونو سره اړیکه شریکيږي فرض د زینو وخت کې د خلکو د پیسو د سرخط موضوعي زینو وخت کې د کریډټ کارتونو د ګرځولو موضوعي زینو وخت د انټرنیټ زوف موضوعي زینو وخت د مکالماتو اړوند زینو موضوع... موضوعاتي دا موضوعات آلته راځي د مخابرات, معلومات مخابرات, معلومات مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د سم شکایت اړوند برخه ده د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت هغه تحلیلي مخابرات شرکتونو سره شریکي او لاغي ورسته هغه سوچ په دې برخه کې متضرر شوی لاغي سره تماس نیول کېږي او برته هغه یاداکی کې ورته کابو تقریبا تر دیدمه <متحدث> پوره لدرینیم زره خپل تر تشخیته نه دا چې دبرسې شوې دي د خلکو سره هم برتشریک شوې دي هم دا ډول مخابرات <متحدث> شرکتونو سره بر برسې شوې دي او غو موارد کې کوم مخابرات شرکت ملامت سر کن شوی دا غ یادې کړي د برت خلک اخوې کو زی منایسي سوال اخر اگر پوښم وزارت مخابرات او ټیکنالوژي او معلوماتي کوم کارهاي روي دست داره چې باید بخیر رويش کار وکنه و يا هم پلانوي آئنده ته چاس مېشه چې مختصرا یو چيز بله <تصفح> خب يکي از پلانوي کلاونو وزارت مخابرات ټیکنالوژي معلوماتي زيربناي افغانستان اس چې باید پيشرفته شوه او مطابق به نورم او استانداردي جهانى شوه همچنان در بخش ديجيتل حکومتداري ديجيتلي اسایوا تلاش میکنه چې موږ بتوانیم د ټماامي وزارتخونه‌های افغانستان امره ټکنالوژی عصری او نوين وصل نمایم و همچنان تقریبا پوهیش ساحات محروم افغانستان چې تقریبا بشتر از 510 520 ساحات مخابراتی بر شانه نظر گرفته شده و همچنان در بخش کیفیت او بالا بردن کیفیت خدمات مخابراتی در افغانستان است که چن وخت قبل یک مزایده صورت گرفت که به اساس یې شبکای مخابراتی در افغانستان به اندازه‌ی 100 میلیون دلار امریکایی دایې بخش سرمایږی گزاري کرد او په اساس چې زه میم توانم چې در سره ټول سر افغانستان خدمات فورجی را ګسړیشو بتیم او مردم افغانستان بتوانند از انټرنیټ او مکالمات خوپتر او بهتر استفاده کنه او یک مجدرا با هم با امانتای خدمت میتونم چې ان شاء الله دا اندین زیک قیمتاي جديد هم بشه با انټرنیټ او مکالمات تعین مشه بسیار ژ تشکر جناب له ځای سوالای ما اینه مقدار بوت مشه یو ګافی کې د دلته مونده باشه او ما پروسس نه کړده باشم خوب زیاد است چون ما در بخش نکسوم فعالیت‌های بیشتری داشتیم فرزان قبلا معلومات افغانستان کې بو د تاریخ کشورهای همساییتو بدله میشد فعلا سريقي گيتوي داخله افغانستان کې در داخله وزارت مخابرات ټکنالوژي معلوماتي جوړه شو ته معلومات او معلومات د انځل تبادله ميшава او فاید شومې است چې قبلا مساريف بېشېر غزاخ سره ازي بخش شومې امه او فعلا مساريف هم پوي نه امه او هم څنګه در بخش امو وخت ویب سايټه باز میکدې چې قبلا کې يک ازدهاام بشتر ميود فرضا نتايج کانکور اعلان ميشود يا کوم نتايج ديګه فعلا ازدهاام هم کمتر شو دا و وزارت مخابرات ټکنالوژي معلوماتي هم کوشش میکنه چې تماامي شبکې مخابراتي را هم رايږي وصل کونه چې فعلاً وصله ست په تقریبا 23 اله 24 اي اس بي ا هم راي شانه وصله ست او کوشش میکونيم تماامي برخې اېنټرنېټ هم رايږي وصل کړيم چې معلومات او اېطلاعاتي چې درووانسان هر کس تبادله میکنه مسلون бош خلې سپاس میکنم محترم عنايت الله کوزي سخنگوي وزارت مخابرات او ټکنالوژي معلوماتي چې در برنامه مرو مې بودین او دعوت مار پزیرف سلامت ماشين